د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک بیان میں شروع کړو. مکہ مکرمہ کې چې کله نبی علیہ السلام د کافرانو د تکلیفونو نه تنگ شو او صحابه هم تنگ شو، نو نبی علیہ السلام مبارک د مرګرو په مشوره د اسلام د دعوت کار طریقه بدل کړه. نا امید شو د مکې د خلکو نه، هر قسم محنتو شو د مکې په خلکو خو خوند ونه کړ. طریقه په دې بدل کړه چې زما او د مکې نه بار چې کم خلق دی، بار قبیلی دی، بار ملکون خارونه دی، اغی لبا دعوت ورکم که خدای غا مسلمانان کی. نو زید ابن حارثه رضی اللہ عنہ ازان سر واغشتا او طائف تلار. طائف دا مکی مکرمین لگونی بار علاقه دا یولوی غرد پا میانس که او دا غر نپور غر طائف دی، او دا پاغ وقت یولوی خارو لکه اس یولوی خار دی. قرآن حکیم کے اللہ یو آیت کے دیتے اشارہ کرے دے، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظيم. دما کے کافر و بوے کہ پدے علاقہ کے خود ولوے کلی دی لوے خارو ندی، یو مکہ لو دا طائف دے، او پدے دوالو کے لوے لوے سرداران شتا، نو یا بدا طائف یو لوے سردار تا اللہ پیغمبری ور کرے وا، یا بے دما کے سردار لور کرے وا. نو قرآن شریف کی وطا لوی قریه ویل شوی دا، لوی کلی، لوی خار، او دا مکی پر نسبت طائف و اغا وقت کم بیا آبادو، دکا مکہ مکرمہ خود دشت بیابانو شگی کانی غرون دی، کر کر وند پکی نکی گی، فصل پکی نظر گونی گی، او طائف کے اغا زمانہ کم خیمے ویوی باغونو پکی دانگورو باغونو پکی، او دارنگی پکی اغا زمانه کې سبزیانه بکی دلی، او کم فصل چې عام خلق پزمکو کی کری، نو خخ فصلونه پکی کی دل، او اعلی قیمتی آب و هوایم خمزه دارا و موسم پکی یخم و مکخو گرم دا، اغی کی گرمیم رازی پا بازی وقتونو که، او پا بازی وقتونو که پکی داسی یخنی چه زمون دا علاقه نپکی یخنی زیاده. موسم او بے اعلا دی مکہ مکرمه که خو بغیر دا زمزم ننوری و بلیشتا، اگر که باقیده خالا چی نیدی علا و بدی پکی، او دا اگر زمانه چی کم لوی عرب و مالدار با اونو مکه که بخام خزان لمنده جوڑا کردی با لکه اوس چی دا لوی تاجر پیشه دی دا دی علاقه و سیدون کی دی، نو پا کراچه که چازان لزین برابر کردی دی، پلاور که پی اسلام آباد که پینڈو که دی خارونو که دک کرنگی عرب چی کم مالدار عرب با، نو اگر زان لپا طائف که باغو نجوڑ کردیو، طائف که زان لپا کورونا جوڑ کری وزان لزم کے رشتے وے. نو طائف پاگا دا مانا کی دا تمدن دا تجارت او دارنگی دا زراعت یو لوے خارو، دری غٹ غٹ سردارانو دا طائف. نو نبی علیہ السلام طریقہ بدل اکڑا چی دا مکی خلق خو بس مایوس چمتے، دو تا خیر ورکم دا اسلام تراغوارم، او دا ظالمان دا غیف مقابلہ کی ما سر دشمنی کئی. نو زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ زان تراغش تو طائف تلا، دری غد سردارانو دری والو لے دعوت تے اسلام ورکو، لیکن اتفاق تا گورا دا حضور پاک خدا خیالو چکا خدا دا مسلمانان پر دا کلین سیغا دا غیر سر با بیادا مکی پا کافر امپریوزی ای بچی اغا سرداران وغا خلق مسلمانان شو رازمون با مسلمانان شو، لیکن اغیم دا نبی علیہ السلام دعوت قبول نکو اسلام ایرانو، او بلکہ دا اسلام قبل والخو سکے دا حضور پاک شان کے گستاخے شو روک لے، او یو سردار ورتوی چی بل سو خدای نمونتل نو تیو منتی یو پیغمبری دل درکلا دا یو پیغور گوندی والا ورد بل سوک نو بل سوک چاہت بل تا خدای پتا پدی طول دنیا کی بل سوک نخوا خیدل نو تا ورتا خواہ شوی. او بل سردار ورتا سوی وی خان مکہ کی خوغر کر سردارانو زمان کلی کی خلویلوی مالداران خلق شتا، نو تا یتیم تا پیغمبری ملو شو دا غر سرداران پاتشو من بستا تا بی کی. ابل ورطا سوئی اے ویزا خود این پیغمبری نمانم او زک مستپا حق اینو چی کسا عذاب دیخوا خینو ہوا ہے خود این تزیزا دا پیغورونے والا برم، لیکن خود پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا عجیب شان ورکر
گورا چاکی چی دا زمون دا پختان خلقم کم لوخی کی چی سمر شی زیگی پکی ورا چی یو بوجه دا او پاگی کی یو من غنم زیگی نو دو من پکی نشی زایولی که دیونیم منم پکی چی بوجه بشلی کم لوخی دی او پاگی کی یو کلو پیرازی نو تا پکی دا کلو نا زیاد تا چولی نشی که زیاد تیوا چول پیگی باتی فیده نور که لوخی بخلق ککل که دا یو مثال می دل در که دک کرنگی پیغمبریم دا پیغمبری یو دیر لوی طاقت دی یو دیر لوی شان دی پیغمبری یو دا اللہ یو دیر لوی نعمت دی نو دا لوی نعمت لوی لوخی غواری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غند شخصیت اگا برداشت کولی شی هر سالی نشی برداشت کولی دا نور خلقو لوخی والا دی حضور پاک لخود لوی سینور کری دا خدای ولا لوی اخلاق ور کړی دی الله ولا لوی کمالات ور کړی دی د دې وجه نه خو پیغمبري خدای ور کړ الله يعلم حيث يجعل رسالته قران کې الله فرمایوي اغه زه زخه په جنم چې کوم ځای له پیغمبري ور کړ ما ته پته ده چې دا د پیغمبري قابل وجود دی او دا د پیغمبري قابل وجود نه دی نو دې ملنډ شروع کړ ټوکې شروع کړ او دا خلا ولا خبره ولا پیغورونه خپلو غلامانو تا و بچو تا وی ور پسی شیشا بسی او چه دا دو کسا مدر خپل کلی نا سمر زر قوستل نو دا با کمالو که نو آغی ور پسی شو چگی ور پسی شروع کرده نو خور بی راگشتی و دا نبی علیہ السلام بانده بی ورد چوله نو کانی راگشتل و پا غیه پا پیغمبر علیہ السلام و پا زید ابن حارثه غرا زوزارونو شروع کرده زید ابن حارثه وی چه ما با دا کانو دا نبی علیہ السلام بچکو بی سر می طول زخمی شوینی تی بیدلی او دا حضور پاک دا پنده پی و کانی بانده و لگی دلا نو دا وینی تلانده روانش وجود زخمی شو خوالی تی بیگی گرمی دا دمرا تکلیف کده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه وی ما تا دا پتا نلگی چه روان دا کم طرف نمو زم کم خواه دا سیو لوی تکلیف پا نبی علیہ السلام مبارک بانده را را حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دے تپوس گئی میرا اللہ رسولہ دو خود نہ پس دس یو رس پتا سخت تیرا شوی دے چتے ماتا ہوئے وی آو عائشہ یو رس پا ما دیرا سخت تیرا شوی دے اللہ رسولہ سنگوا بستا قوم دا مکی قریشو چکل از ما تکذیب و کوزیو نمان لگ او ما تیوی دے دروغ جن پیغمبر نزل عالم طائف تا نزل طائف سردارانو لمی دعوت ورکو ناغیب او نمان لگ ناغی بیا پکانو را مند شورو پرلا بیا عائشه پا زندگی که دا دین سخت تر وزما بلا ندلی دلی اللہ تا درخواست کئی نبی علیہ السلام دغه وقت که اللہ تا درخواست کو اے خدایا زما طاقت دیر کم زور دی زما طاقت دیر کم زور دی او پروردگارا زچی دی اسلام دا پارا کم کوشش کو ما خدایا اے دی کوشش تا اللہ دار کمزور کوشش دے اللہ اکبر حضور پاک اگر خپل کوشش تا کمزور ہے اللہ دا زما محنت دیر کمزور دے خدا زما طاقت دیر زیاد کمزور دے او اللہ طاقت ستا پلاس کے دے نو خدایا گورا جیب الفظ وی خدایا تا زما دشمن لزما پا مقابلہ کی طاقت ورکر تا خپل دشمن لزما پا مقابلہ کی طاقت ورکر دے او اگر دشمن چه ستا دشمن دے خدایا زور تا ذلیل کے گا ما اللہ کت زمان راضیے دور خواہ اللہ کت زمان راضیے او تا زمان خوشحالے نو پروردگار پا دے تکلیفون و مصیبتنوں میں اس پروانشتا کت زمان خوشحالے دارا پیغمبر علیہ السلام عجیب دعا دا پل طاقت تا وی کمزور دے پل محنت تا کمزوری وی اگر عظیم محنت تا او یو پوٹے گوندے اللہ دربار کے پدا سے جیبا زارے سوال کئی چھ پروردگار از ہمستا دشمن دے او زما دشمن دے اگر تے ذلیل کے گا او اللہ کا تا زمان راضی ہے تا زمان خوشحال ہے نو خدا پدی محنتون و تکلیفون و زما ایس پروار نشتا ایس کار میں نشتا بیا سوئی اللہ ما مضبوط کا او خدا اخپل دین مضبوط کا اللہ ما بل چاہتا مسپارا خدای ما زان تنیز دیکا او بیا خیر کی وی لا حول ولا قوت الا باللہ خدای دا دی تکلیفونونا خلاصون کے او پدی دعوت او پدی تبلیغ باندی طاقت پیدا کون کے خدای ستا دا ذاتنا بغیر بلنشتا اللہ تے پزارے دا اللہ سوچت کو نوی فرشتہ را اللہ جبریل علیہ السلام را گئی بیدا ما سر یو فرشتہ دا او دا اللہ نے اجازت و غستا
د اسمان فرشته پستا په تکلیف خپشوي. فرشتو الله ته درخواست وکړه چې یا الله دا نن خو په دې ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی خدایا، کم قوم لچه خیر خواه لروان دی غیر پکانو. الله یو فرشته د ته ملک الجبال وی، غرونو والا فرشته د ته ټوله بادشاهي الله په دې غرونو باندې دله بادشاهي ورکړې ده. دا فرشته ما سره ده، دا فرشته در باندې سلام وی، او سلام نه پس دې ته یو درخواست کوي. نو حضور پاک ته پوسو کو وی سوي وی ما الله نه اجازت وختلی وی ځا لال شک مدد د نغواړي او کور سره. نو زما لاس کې غرونه دي، کله خو خې د طائف دا غټ غرونه بوسو چتم، او دا طائف دری خلکو په سرونو د پاسه وکي سرونو کدا سي زوي یا بل سو په مونږ بسوي بیا مونږ وی چې پرون دراتري یو غنټه مخ کې دا کار کړی وی خبر نه وا دوا نه چې لاس پکې د پاسه تباہ و برباد سی. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا پستر گو مبارکو کی اوخ کرا لے وینا دس مکوا، او اللہ تے بیا زارے سر اللہ سوچت کو اللہم مہد قومی انہم لا یعلمون. خدا دا نپوئی گی زخو پوئی گم کر خدا زمان دے قوم تا ہدایت تو کدا نپوئی گی. او بیا سوئی وی کدا پا ہدایت نشی فرشتی تا وی وی اللہ بددی پا اولاد تی اغا خلق پیدا کی کہ ما والا دین با قبول کی، اس فکر نشتا ہے. اللہم مہد قومی خدایا زمان دی قوم تا ہدایتو کا انہم لا یعلمون نپوئے گی نپوئے دی سرد اقل نا پوئے دی دین تا توجہ نہ کئی سوچ نہ کئی پیسہ تے نگوارم بادشاہی تے نگوارم زدوی دا فیدی خبر کو مرتا کانو بوٹو تسجدے کئی نہ پوئے دی اقل نہ کار نہ دی کم پوئے کہ خدای ورکڑی دی کم اقل ورکڑی دی نو اغی اقل نہ کار نہ خلی. ویرا روانیو یو باغ باندی رالو پا مکہ کی دو غٹ سرداران دی دی یو سردار نم دی او نبی علیہ السلام ولی طائف تلا دا تاسو تا تیر جمعہ ما ویلیو کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا غم کال ابو طالب وفات شو غدات واغو او حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ وفات شو دا پیغمبر علیہ السلام روی ڈاٹ گیره نوا نو دلتا که دا پیغمبر علیہ السلام دا کور دا دوالا طاقتون لالل ترینا نو حضور پاک دا سوچو که جدرا شد طائف تبلاش شو تقریبا صد دا شوال میاشوا دا رکوت اختر میاش چی وطوی او لسم حجری وان دا لسم نبوتو دا پیغمبر علیہ السلام نو چه واپس را تلنو دا مکی دو غد کافران دی دا یو نم عطبه دی و دا یو شعبه دی دا اغی و باغ و باغ اغی بنده را تیر شو اغوی چه نبی علیه السلام او کتو چه پا خورو بنده جامع خیرنی دی وجود نوین روانی دی او پا تکلیف دی نو که انسان دشمنم دی خو بعد وقتی پا انسان نرم شی او دا حضور پاک و تا معلومو چه دا خود مونگ دا کلی دی دا مکیه دی یو دیر خی انسان دی شریف انسان دی رشتونه دی نو لی پی نرم شو او غرب دشمنا لی نرم شو نو یو غلامیو عداس تا غنمو عداس اگه تا وی دا فلانکی خونه دی وی دی یه را وی دا سی معلومی گی لگا چه چالوی تکلیف ور کرده او پده وی تکلیف کی رواد دی دی با تگی می غریب و دی با وگی می نو عداس دا سیو کا وشه و سوگ و چک انگور رو شو کوا مزیدار او لوخ کی واچا و داولا یوس اگه یو سوگ و چک انگور رو شو کل لگیو بیر آوانشتی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے پیش کرلے یو سوری تا نبی علیہ السلام کے نست بی خودی تا اللہ سوچت گا اے اللہ دا بے کس ربتے گو رہے کہ سوک بے سوک ہے اس سوکی منی خدای دا غیم ملتے واقعی گولی دا رشتیا خبر ار سمرہ کی دنیا کے دے ظالم رونی سی و ظلم در سر ظالم کئی دا دے مظلوم آہ او فریاد دا خودی لدے زکر نکرم شکر دے خدای چتے یہ کہ انسان تنگ شی نو چاہتا خوبا فریاد کئی کن بیدا فریاد خوبا دے نشتا خدی تا فریاد کئی نو خدی دے مدد نشی کولے بچی تا فریاد کئی بچی دے مدد کولے نشی نو دا مدد دا پارا با بیا ممکانو بودو تلاسو نو چتا شکر دے خدای چی غزات شتا چی ہر دے زمون فریاد اوری ہر حالت کے زمون دا تکلیفونو نا خبردار دے
هر وقت کی منترا رسیدی شی او زمان نا تکلیف لرکول شی دا مو پی ایمان دی رونو گری اے دا بے کسور اللہ اے دا بے سوکور اے دا مظلوم ربا دا مظلومان ربا خلایا زمان مدد چنگوری و تراؤل اللہ سنگی کی خودل نبی علیہ السلام دا غیر نچی دانا غشتن رون بیوی بسم الله الرحمن عداس ویشو دی عیسائیو نا عداس عیسائی مرائیو اگر وی داری سووی اتا سٹکی ہوئی اگر تا خود پتا وچی دا خو بسم اللہ خود مکی خلق نوی او دا اللہ پا نم خود مشرکان شروع نکی چی دا اللہ نمی واقشتاو بسم اللہ ہوئی یرا دا سالی خود سناشتا کندی سالی مکا کی خود بسم اللہ نوی ما طائف کی خود بسم اللہ نوی بسم اللہ ہوئی نو دا وی داری سووی چانم دے واغشتا تو سوکے نبی علیہ السلام متقبل نم واغشتا فلان کے حل کو پی جند نبی علیہ السلام دے تپوسو کدار عداس نا وی تسوکے دا کم زائے وی زدہ نینوا علاقے ما نینوا او دلتا غلامی من نبی علیہ السلام متوی خا دا یونس علیہ السلام دا کلی کم خار تا چے اللہ یونس علیہ السلام لے گلے تبلیغ دا پارا دعوت تپارا دا یونس علیہ السلام دا کلیے اگا عداس بیا حیران شو وی تی یونس پی جانے تازہ سپتن حضور پاک ورطا فرمائل اگا زمارو رو کن ام دا اللہ پیغمبرو او دا قوم دا ہدایت تپارا اللہ لے گلیم او زم دا اللہ پیغمبریم او دا دی قوم دا ہدایت تپارا اللہ را لے گلیم کدا سو خبری دا دی عداس دا نبی علیہ السلام سر اوشوی اگر تا پتاو لگی دا نو عداس ور پاسی دا دا نبی علیہ السلام تندی مبارک اخکل او پیغمبر علیہ السلام تا فورا نوی چی دا اللہ رسول مازان سر مرگری کا ترشتون پیغمبر دین دی رشتیا دے بی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبده و رسوله مسلمان شو آغا زین عطب شعبا و تگوری آغا یورورت بلتورتا وی لا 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 لفظ گوری منگو ایو خان لا لا یا کاکا رو را سری باندی خواسر رو شو من لے گلے سلاو امنس کی سری را بل طرف تا لا جا عداس واپس را غی ویدا تندے دے ولی ولی خکل کو وی سر عطبہ شیبہ اے زما سردارانو زما دے دا اللہ پا ذات قسمی چی داری شتون پیغمبر ما تا پتاو لگی دل او می دے مرگر شو ما او تازو تم ویما اے دا مکی خلقو لوی نعمت خودے در کرے دے لوی نعمت دی نعمت نہ بس فهمز ہے دا قبول کیا دا نعمت اگی وہ تو یاد داسا زور دین دے خوب ورے مکہ وا مکہ وا مکہ وا بیا دا بدر جنگ رستو جو شوی دے اگی لکی کافران کل تلل نو دا عطبہ و شیبہ مدی ایک جنگ لروان شو نو دا عداس راغی مینتی و تشورو کو وی اے زما سردارانو کخنور دا مکی خلق زی زیبا تاسو مزے دی وی نمون زو خامخازو ټول سرداران زمون پاتې کیګو تاسو یقینو کې چې دی عداس دی خپل سردارانو لخپیو نی وی د خدای خاطر او کې مزه د پیغمبر مقابله لزه تاسو د خدای د پیغمبر او کزه مرګی نم چې مرګ لزه غوري اے زما سردارانو ما تاسو رزق کوله دې تاسو جامه مې غوستل تاسو روزی مې خوړلې ده نو زه تاسو ته درخواست کوم په خپل در تلاسونه اکدم چې مهربانيو کې مزه ما زستا شو مرگ اینم کلا ہے دنیا کم زری لکے گئے و خیرت کم زری لکے گئے اگا منی نشو ام اق کلا او دغا عطبہ و شیبہ خود پاک دوارا بیا پا بدر کی مرداران کو نو چے اگا زینا اگا انگورو نا دانا دوی واغشتل نبی علیہ السلام نیغ ورغ دغا عطبہ و شیبہ نا ورطا کین نستا او دے اسلام دعوتی خود که خودے نبی علیہ السلام پدے پوشو چے مال انگور رو لے گل نو زراش دعوت اسلام باور کم لیکن اغیز علیمان امرک جواب ورکو دا پیغمبر علیہ السلام اغا دعوت قبول نو چی واپس راتا نو پلا رکی یو زید نخلا وطا وی دا گوری دا شپیم را روان دیو در روزیم خدا نچه شپیم بچه تب چا سر دمه کئی ولی دشت و بیابان زنگلونو که شپم تیری گی و روزم تیری گی نو یو زید نخلا وطا وی پا اغزه که نبی علیہ السلام منز کو دا سار منزه کو نو قرآن شریف تلاوت پکی کو نو پیریان خدای را وست پیریان دا حراق دا علاقی دا پیریان با بر اسمان تختل گردیدل با پاسمانونو که
نو چې کله عیسی علیه السلام خدای پاک سلورم اسمان ته وخیجو نو د دوی تلل د سلورم اسمان نه اخوا بل شو. نو چې کله نبی علیه السلام مبارک له خدای پاک وحی ورکړه او پیغمبری ورکړه نو د اسمان هم دوی بل شو، دوی بیا اسمان ته نه شو ختی. دې کې سرکش تیز هر قسمه پیریان لکه انسانانو کې بعضې تیز طاقت منی بعضې کم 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 طاقت والے. زمونږ د خلکو خو هغه طاقت نشته کوم چې د افریقې د دې ځنګلونو والا خلکو کم طاقت. د پیریانو د مشرانو د یو بل ته وو چې دا څه چل دی چې مونږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه به تلو، اوس چې مونږ اسمان ته ځو نو په مونږ شغلې راځي، دا هغه ځای نه شغلې راباندې راځي. تاسو چکر ولګوئ وګورئ معلومات واخلی څه چل شوی دی. نو دا پیریان خواري دي، څوک یو خو داسې ناشنا کار شوی دی، هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی. او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کم ودارنګي پیریان هم کم، دا غرورو نسل زیاتېږي. چکر ولګوئ اضربوا مشارق الارض ومغاربها، او تاسو نظر وکړئ چې دا څه مسله پېښه ده. نو یو ډله دې مکې ته ګرځېدله، ګرځې معلومات کوي چې معلومات کوي. نو نبی علیه السلام د سار مانځه کې قرآن شریف لولي او دې پیریانو واورېده، ملګرو ته ویله که راشئ دا څه دې دا چې موږ څه واورېدل که نه دا ټول د دې شکار دا خبرې دي. بس رال النبي عليه السلام نے قرآن اوریدو او پیغمبر علیہ السلام نے بیا ست پوسونا وکل او نبی علیہ السلام وتوی او زده خدای پیغمبر ما او دا کتاب را کړی د هدایت تپا. بس هغه پیریان خدای مسلمانان او بیا چې خپل وطن ته واپس لاړل نو خپل وطن کې خپل قوم له دعوت شروع کړ. قرآن حکیم کې رب العالمین دا غی بیان کوي دا غی پیریان متعلق و اذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. يقول الله ماذا ترى والله والله إنسانا نمسلماني قدر يوسو فريان درت مسلمانو أغي قرآن وارد. فلما حضروه قالوا أنسويتو شي قرآن وارد مرقلتو تشبشي لك. فلما قضوا شي پیغمبر عليه السلام أغي قرآن ختمك ولوا إلى قومهم منذرين أقبل قوم تلالك او بیا قوم د خدای د عذاب نه یره قبل مسلمانان شي. ولې راځي انا سمعنا قرانا عجبا، اې دې پیریانو خپل قوم ته وي موږ یو قران اورید او ناشنا کتاب ناشنا شی دی یهدی الی الرشد فآمنا به، هدایت طرف ته خلق بلی خلق ور سمی پنې غلار باندې موږ پر قران ایمان راو. خدای هغه د عراق د نصیبین علاقه چه کم پیریانو اگر رب العالمین مسلمانان پیریان لگیا شو اغیر پل دعوت شروع دے اسلام دعوت التم روان شو او دلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اسلام دعوت شروع کو اس چاگی مسلمانان شو نبی علیہ السلام لگو نے مخکر آرے زید ابن حارسہ و توید اللہ رسول دا خپل وطن دا رواج نا نہیں خبر وی زید اصر رواج وی چیز دمون دا وطن نیو صلیب لرش و هجرتو کی نو بیا خواغ وطن تا جرازی خلقی نپریلی نوی بیا نوی تا تا پتا و یا ما تا پتا دا نوی چه تا دا چاپ پا امان کی بوسور داخلی اوز با دا چاپ پا امان کی یو ملک او یو مشر یو خان دا آغا پا امان کی بداخلی گو نو پلارا ولی یو کافر مخیل ورغی مطعیم ابن عدی دا آغا مدر حمر آغی نو نبی علیہ السلام وتا دا ټوله قصه وکړه د ایمان دعوت یې ورکړه. هغه خو ایمان قبول نه کړ خو راځه زما په امان کې داخل شي. اته مخکې شو نبی علیہ السلام زید ابن حارثه ورپسې شو نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړ. د نبی علیہ السلام نوم یې واغشت وی دین د دو زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړه. دا ښه سړی دی رښتونی دی زموږ د کونډو رونډو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي نو دا زما په امن کې دی که دته چا څه نقصان ورسوه لکه چې ما ته یې نقصان رسوي. یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو د دې جبیر مطعم ابن عدیز وی جبیر نوم جبیر ابن مطعم هغه پخپله د دې حدیث راوی دی او بخاری شریف کې دا حدیث دی. نو نبی علیہ السلام او فرمایل یره وی که مطعم ابن عدی جم دی وی کنه او نن ایمان د دې او یو کافرانو مطالبه کړی وی نو ما به اخره د اخراتی پریخي ځکه دا هغه یو احسان زما په غاړه پروت. افسوس چې غنښت راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکی ته نو کافرانو پر طریقه بدل کړه. هغه هم پوښتنه دی خو زمون په مقابله کې
بهر خلق له دعوت ورکای او نور خلق مسلمانای ناغي بوله چې څنګه نبی علیہ السلام لا غیره مهنت کی دا رنګي هم مهنت کوي ناغي خپل یو میټینګ وکاو خپل خلک یې کینولو او دا فیصله وکړه چې لکه د بهر نه څومره مهمانه راځي نو تاسو به دا لار به تاسو ساتي دا به تاسو ساتي دا به تاسو ساتي هغه مهمانه به په یوه لکه بیت الله ته او خلک راتل او به توافونو نه اجلا هغه لار به ساره او دغه مهمانه به په یوه چې د خبرې وونري کله د خبرې وورې دي نو اسنا مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شي نو موږ ته مشکله شي نو د یمن یو قبیله د دوس وته وای دا هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر طفیل یې نومو چې دوی څنګه راغی مکې مکرمې ته نو د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او هغه خبرې ګورې واونري او کاغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دښمنۍ جوړوي وینن نه بکېنم ورسره وینه کېناستلو خبره نه داسې نه هوا د اواز روړي درته یو وخت در دننه نه کې هغه طفیل وایي چې ما مالوچ راواغېستل یو غوږ کې مې ومنله او بل کې مې ومنله چې هسې نه چې د پلاره زما او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کې ده ته بیا ذو القطنتین وایي قطن مالوچو ته ویلې کېږي ذو القطنتین د ده لقب مالوچو واله یو غوږونو کې مالوک منډلې بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې ته اواده د خبرې رونړي یو ځل مېړه کې سوچ وکړه چې زه څه پاګل او لېوانې خو نه یم چې غوږونه مې دلته د مالوچو ډک کړي لرې که دا مالوچه مالوچ مخکته وغورځول او بیا مېړه کې سوچ وکړه ته راشه دی لک له ورشه څه خبرې ته واوره د څه بېوقف او قمقل خو نه یمه چې هسې به اوا خبره راوړو په ما به جادو کېږي په ما به اثر کېږي نو نه غوره لم نبی علیه السلام نه ما ورته وې چې دا خلک استا خلاف دا مېلمانه منې کوي څه چل دی جوړ کړی دی بس څه مسلې دي جوړې کړې دي دومره د قوم دي دشمنان دي وي حضور پاک مبارک مسکې شو ما ته ویل چې د کم څیز د وجې دي ماته جادوګر وایي اته واوره لږ دی که نه وایا وایي قرآن شریف یې راته واوره وایي قسم دي چې قرآن مې واورېده خو دې نه دوی ما منې کوي دا خو د انسان خبرې نه دي دا خو د بل چا خبرې دي هغه طفیل خدای په هغه ټکه مسلمان خدای هدایت ورکړه دیو ته سوې نبی علیه السلام ته وایي زه به څه کوم تا سر دل تمرګره به دنګ برا سری تور برا سری وینا ما ته خدای پاک دنګ چلولو تور چلولو حکم نه دی کړی زه تخپل وطن ته ځا اول ته خلکو ته اسلام دعوت ورکاو وی ال ته خلکو ته یو نخ قران را تک یو دلیل خلاقه چې خلق مې ومني چې ستاره طرف نه استاد نو نبی علیہ السلام د الله نه سوال وکړه اللهم اجعل له آیه خدای دل یو نخ ورکا نو چې دا دعا سین وکړه نو تدین رانه شروع شو لکه د بیٹری په چان رلې د تین دینه شروع شو نو دی خو خوشاله او زه دا خو زما یو مضبوطه رڼا ده او زه به قوم ته هم نو قوم به زما دا خبره ومني نو چې سمن دلال نو بیا وایي چې دا رڼا خو مناسب نه ده خلک به وایي چې دا په تندي ستا اثر وشو او دا برګي مرض دې په پیدا شو او دا خو دا برګي توب هغه دغه دی څه ورته وایي مغه چمک دی نو الله تعالی دې خلکو سره چا سره کونټه وي چا سره چا مانان شو دیر کم خلق نو یو ځل راغی نبی علیہ السلام ته بیا دا هغه وخت چې نبی علیہ السلام مدینې منورې ته هجرت کړی وو ما هجره کې دی نبی علیہ السلام لراغی ویل الله رسول زما قوم دوست ته خیر او کا چې خدای پاکي هلاک کی ځکه زما په کلونو چې لګیم دعوت ورکوم او تا چې علا کما نه را کړی دا ام و تخکار کوم او بیا زما قوم نو مسلمانېږي نبی علیہ السلام بیا مسکی شو او لاسی اوچت کل بی اللہم مہد دوسن وقت بهم خدای رد قوم مسلمانان خیره و تاو نکلا او خدای ټول دل ترا والا زوی ما و تا دعا کلا خدای با دی قوم مسلمان کی چی دا طفیل واپس پل قوم تلار نو اللہ پاک دا دا, دا قوم نا اتیا خاندانو نا مسلمانان کل اتیا خاندانو نا او دا غا اتیا والا خاندانو نا پل مدینی منوری ترالل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلا سبیناتو نو کافرانو با کوشش کرو چی دا بار نسوکرا نشی او نبی علیہ السلام سره ملو نشی او نبی علیہ السلام دا محنت کاو چې د مکی د خلکو په یو قضیه باندې د بهر خلکو ته دعوت ورکاو چې که خدای د بهر خلک مسلمانان کړي نو د حج مقوا او دا سن یو لسم هجری و یو لس اب نبوی و نبوت یو لسم کال د مدینې منورې یو شپک کسان مرګری راغلی و حج لا شپک کسان
او د مدینه دی خلقو مدینه کې يهوديان اوسېدل د مدینه د زور نوم یثرب او یثرب سرب بیماری ته وای یسو بوره لنا جوړه وو او مدینه منوره کې صحابه کرام وای چې موږ لوم بیلالو نو د مدینه په لختو کې ولا بدبو یا او به بده او به مالګیجه نه وړي رضاعت بیا د نبی علیہ السلام په دعا باندې خدای پاک داغه د مرض او بیماری لری کړل او هغه وبو له خدای برابر کړی نو نبی علیہ السلام ول نوم بدل کړو مدینه النبی نو ولکه ښا د پیغمبر مبارک ښا نو سي مدینه منوره نوم دی دیکه اصل دیکه يهوديان اوسېدل او دا چې کوم د مدینه خپل خلق و تمون وایو انصار دا د یمن نه راغلي یمن کې خلکو نافرمانی وکړه یو لوی بندو د بارانی وبو یو ډیم او ډیم اگر بن خدای پاک روشلو سیل العرب خدای روشلو نو دیم اگر دیم چی کلوش لید اگر با او پا دی غالو بانده کم بوٹی و باغونا اگر باغونا طول شال شو اگر باغونا لال الحلاک شو او خلق یو خواب الخوالال الخلق و حجرتو دا شورو کلل نو یو دو خاندانون مدینه تمرانه یو تبی اوس وی بل تبی خزرج وی د دوی خپل نوم ابن قیلاو د دوارو قومونو دلته مدینه کې خپل رهایش اختیار کا نو د مدینه یهودیان خو پکې اوسېدل هغه سره تعلقات دو غم خادی وا نو د مدینه یهودیان وا د اخر زمانه د پیغمبر خبرې کولې چې د اخر زمانه پیغمبر برازي او دا صفت به وی دا صفت به وی دا صفت به وی لکه اوس چې بوګ د عیسی علیه السلام بیان کوي چې عیسی علیه السلام برازي یا مهدی برازي یا مونږ دا وایو چې یاجوج ماجوج برازي یا دجال برازي دا څه قسمه خبره به د مدینه يهودانو کوله او چې دی انصار سره دی اوس او حضرت سره به کله جګړه شوه نو به زمونږ غ پیغمبر را روان دی ګوره وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا بیا غا پیغمبر را روان دی غس ابب اغدا غب ډیر لوی غلبه به مونږ به مرګری کی غو تاسو به بربادو نو دی د مدینه خلق د یهودیانو نه د نبی علیہ السلام مبارک صفاتونه اوریدل نو دا شپک کسه چې د مدینه حج لراله نو د مکی کافرانو خو زور لگاو چې د دې د چا سره خبرې ونی شي او د خبرې سو کو نری نو نبی علیہ السلام غ شپک ور را وستل مینا کی غونډه وا عقبه غونډه تا اوس چې راکم ځای کې زمونږ د پښتانه و دغه شیطان وای جمره عقبه دې سره خوا کې غونډه وا غونډه سمودا وا او زه درې سالور کال شو چې سعودي حکومت غونډه لر کړی دا یې ختمه کړی دا دا غونډه شاته د شپک کسان نبی علیہ السلام ځان لکړل به لک دې خوا ځان لشه ته تاسو سره سو خبره هغه ځان لشو چې ځان لشو نبی علیہ السلام علیه السلام دعوت ورکړه هغه کې د پیغمبر علیه السلام خبره اورېده او د نبی علیہ السلام دا اوصاف او صفاتونه ولیدل هغه پوه شو هغه ویل کدا خو غالب ته چې هغه مونږ ته يهوديانو چې د اخر زمانه پیغمبر برازي ځکه چې هغه کم صفاتونه وي په دغه نشته موجود دي چې هغه څه وایي چې د پیغمبر سب کم دعوت پي هغه خدای د مونږ ورید هغه شپږ والا خدای پاک مسلمانان بل اشپک سوکو مشر پکې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه دا پکې مشر او سنمونه د تنورم بیب اسعد ابن زراره رضی الله عنه دی او عوف ابن حارس رضی الله عنه رافع ابن مالک رضی الله عنه قطبه ابن عامر رضی الله عنه عقبه ابن عامر رضی الله عنه او حضرت جابر ابن عبد الله مشهور صحابی دی رضی الله عنه دا شپک کسان خود پاک مسلمانان چې مسلمانان شو نبی علیہ السلام ته په مکه کې د ما دشمنان ډیر زیات دي او تاسو زه په خپل وطن کې خلکو ته اسلام دعوت ورکې دوی لال نو دوی اسلام دعوت شروع کو یو څو کسان خدای نور مسلمانان کړ نو آینده کال په دولسم د نبی علیہ السلام د نبوت دوی ځان سره شپږ بیو او کسان یې ځان سره نور راوستل او دا هغه غونډه شاته نبی علیہ السلام سره دا نه ټکړې وا چې دا مینا د اختر د لومبه ورځ او دوه مودریما دا بدلته یو بل سره خبرې کو دا غي غونډه شاته د دی لم خود نبی علیہ السلام دعوت ورکو هغه وکسان خدای مسلمانان کړل نو پیغمبر علیہ السلام ندی مطالبه وکړه به شپ زمون خلق ډیر خه مسلمانۍ کې حکم مونږ لم یو قاری راکړي چې ما صلی الله علیه وسلم یو عالم یو مولانا شه چې مونږ ورته وایو یو عالم مولانا راکړه
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسرد دو صحابہ لے گل یو پستر گنا بینا لے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ یو اغا وسر لے گل او یو وسر حضرت مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ لے گل ویزد ادوال بدا سرائی او دی چتا کینوے او دی بدا قرآن تعلیم خلق و لورکی او دا درس تا قرآن یو مدرسہ والا جو بد دا ادوال ازان سر بوت تل گررون یو پستر گلون دلون عبداللہ ابن ام مکتوم نبینا دی لیکن خدای تا سونا گران دی مدینہ منورہ کی اسلام دعوت دا شروع کر دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم یو ذا نبی علیہ السلام پا مکہ کی دا مکہ مشرکان دعوت ورکو دا مکہ دا مشرکان یو سو سرداران دا للاغیب سازش کو اغیب اخبر سازشو نبی علیہ السلام سرکین اصل یلو ایمونگ میٹنگو کو دا منگ اسلام تلکی گی خطا سر دا کمزور مسلمانان دی که دا طول زمون پرون غلامان و نوکران بلال دی و صحیب دی و دا خلق نو تا دا زان لرکا تا لرکا لکا من دوی سر پا یو پول نشو که ناسته او پا یو صف دوی سر نشو که ناسته دا لرکا نو ممکن دا منستا قرآن او اسلام تا ملکی گی چه من مسلمانان شو هدی مطلب داو چه من خواسم اسلام نرولو خوچه دا خپل خود پردی کو گن حضور پاک وینا اسلام که خوب یا مالدار و غریب یو شیر پا یو سب پا کینه وی خچ آغی پویشو که داسه نکی گی نبیا ورد سوئی وی خی یو رز بیل مقرر که یو رز منگل مقرر که نو که دیش منگستا قرآن وو او من مسلمانان شو و نبی علیہ السلام دی طرف تلگ میلان پیدا شو یز خیر یو رز بدد بیل ورکم که دی زمان دی غریبانان و مرگرو سر پا یو زی نکی نی یو رز بدویل ورکم یو رز دی خپلو بزرو مرگرو لا و خدای مسلمانان پا بیا بزم دادا زمان دی غریبانان و سر یو زی ناستی دا خبر کولی که دا عبداللہ ابن ام مکتوم دا نابینا صحابی را روان دی خود نظر اینه لگی چی سنگر آره پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ ادره دا او نبی علیہ السلام تا یاد اللہ رسول علمنی مما علمک اللہ تا تا چس خودی خودلی دی ما تا مخایا ما تا سو خایا نبی علیہ السلام مبارک دی رہے کہ یو پوٹی تندی مبارک درون شو او کافر امو قوم انتا او گورا کنا وی مونگ دا خلق یادو چی دی سر یو زین نکین دا گورا دا مجلس پا ادب نپوئی گی تو مونگ سر خبری کے او دیر آگے دا مونگ خبری کٹ کرے مونگ زالنا مجلس کو دا مونگ مجلس خراب کو نو حضور پاک پا دینا بینا صحابی لگیو پوٹے غم جل شو چی دی وقتی تسل را دی دا خدای بندہ التا کینا دی سر دا فارغ شما دا کافران دی دعوت ورکم تا خدای مسلمانان کی دی وقتی تولی را لی فورا قرآن شریف کی اللہ آیت نازل کو پیغمبر علیہ السلام ملامتا کا عبس و تولا انجاہ الاعما ویچی دا علوم دا لراغی نو تاوتا تندی مبارک را گنجی کن او تاتی مخوالا وما یدری کا لعلہو یزکا دی خود دی لراغلی دی تا تا پتا نشتا دی خود دی لراغلی دی چی دی دا گناہونو نزان پا کول کو آئی اور پسی سنگا دی او یا ذکر فتنفعہ الذکر دی خود نصیت قبل دی لراغلی دی او دا چی تانا کم تورا تو دی خود دی بی خوب آسی رو کوا دا نمسلمانی گی لر کوا نو چی دا نابینا صحابی پا حق نبی علیہ السلام تا اللہ ملامتی آرہو لے گا قرآن شریف کے مجھے بیا با دیر آروانو کنا نو حضور پاک بوتا دخپل زین پاسی اوی مرحبا باللذی عاتبنی فیه ربی وی اغا کستا مبارک بات دیو ہر کلی دی کہ دا چا پا حق دخپل رب ملامتا کرے دا نابینا صحابی اسلام کے نابینا دیو سرے تور دے رنگ دے او سالے گوٹ دے او سالے شل دے او سالے معذور دے او سالے لکی بان پروت دے قسم دے در دیر و کل و خشتا و مضبوط و مالدار و زوانان اونا چی ایمان پکینی دا خود پنی دیر بہتر دے دا تفریقہ اسلام نکی بے ایمان دن او دا دویب چی دے مصحب ابن عمیر چی دے او سالو لے گا دا دا مکی جیب زندگی وا دا مکی دا سی زندگی وا چه دبا کم از کم دا دو سو درهم روپے غلیر ورکوڑ شیر جامع غستلا او چه یو جولا بے یو دلوا چولا دوبارہ بیانا چولا نو مالدار او چه پلا را بتا نو نوکرانو با پی اس خلق چترے نیسی کنا نو نوکرانو با پی سادر دا پاسنی ورے چه نور پی ہونے لگی او چه پا اس با سورو نو یو اس با تی خی طرف تروانو دا نوکر یو با تی گس طرف تروانو لگا دا اس تی کم پروٹوکولی بدی طریقہ بگر دے دو او چکل اسلام رو رو او مسلمان شو یو دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
په جمعات کې ناس ته د مصعب ابن عمر تیرې ده نو حضور پاک او جړل کده ته وکړه چاو تا دا اللہ رسول ولی دیو جلل وی دا مصاب اگر اسلام نمخ که جن را مخ که شو دی وستنی جن تیم گورو دا اسلام نمخ که بدا کمی جوڑے چول او کم دا نعمت جن بیتی رو نور بدا دا وجود نلگی دا او یو جوڑا با یو دا لچولا دوباره بینا چولا او سی موتاو قتل نو جامو تی غٹ غٹ توٹی لگی دا او خیرن وجود دی او دا سادر یو دا لنگ یو پلو پزم دا مصعب ابن عمر دے وسرون لے گا او زمارونو دا مصعب ابن عمر چی بیا کم دے دی رشتہ پا احد کی شہید شوی پا احد کی پاجیبان دا دے شہید شوی دا سر جنڈا و دا مسلمانان یو کافر راغی دا یو لاسی دا جنڈے والا لاسی تیو دا فورا دا بللہ سوار واچو اگا جنڈے دے بللہ سکیونے والا نا کافر راغی ابن قمیہ دا دویم لاسی تیو نو دا فورا دی سینے سر دا پل جنڈا نیغ اکلا چی دا پیغمبر مبارک جنڈا دا چی پز مکونا لگی نو آغا نیزر آواغش تو پدی سینے ہوا او شہیدے نو رد ظاہیر شکل دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سر لگی دا نو شیطان چگا کری دا نبی علیہ السلام نو مماغش تو بی اغمر شو نو صحابو دی سرم لگی حوصلے خوید لے اسم دا خود پا میدان کی چی دا کم خلق حج یا عمری اللہ شی نو با میدان کی چی کم قبرون دیو خلق اغیت پا سلام تا ادریگی نو پا اغی قبرونو کے یو قبر دا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ دے دویم دا عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ دے درم دا دے مصحب ابن عمر رضی اللہ عنہ او چکل وفات شو نو کفنے نو دا غریب یا خوب اب دا کفر پا زمانہ کی جاہلیت کے دا 200 درہم جوڑا سارا ما خام بدلولا او چولا با او بیا کفن نو یو سادر والا پیدا شو جی پیدا شو ناغا سادر چی بے والا پخ پوچو نو سر بے اخکار رکے دے او جی پسر بے اچو نو خپے بے اخکار رکے دے نو صحابو دا حضور پاک نا تپوسو کدھا اللہ رسول سور سرو کو وی دا سر باندے والا سادر واچوے او پخ پو والا دا بروز سر گڑے واچوے نو پدی حالت کی دفع شو صحابو چی کمی قربانے کری دی اسلام و ایمان دا پارا دا اسلام دا دا صحابو پخوارو گوری منترہ رسے دے نقشو گورے زن خبر کے نو پتہ بدتا ہو لگی تاریخ لگو گو رہے نقشو گو رہے دا حضور پاک مبارک دا خلق دا نبی علیہ السلام نتاو دے دی خلق و قربانے ور کردی دی نو دا دو صحابے کرام میں اسر مدینہ منوری تاو لے گا ویدے پا مدینہ منوری کی اسلام دعوت شروع نو دا دی اسعد ابن زرارہ رضی اللہ عنہ پکور کی دے رشو چی ال تل اسلام کار شروع چو سیبا دا مدینہ خلق و پراپیگنڈا جوڑ کر لکہ دا مکی نا سوکرا غلی نوی دین خورای اس بسی کی میٹنگوش خلق را جمش دا مدینه چه سمرا سرمایه دارو پا زمانه که و مالدار خلقو او غریبانانو طول دا سیل میرا جمع لکه دو کسر آگری دا مکینا او نوی دین خوارای کم زی دیر دی دا سد ابن زرارف کور که دیر دی لکه دا شلل غوارد او سید ابن حزیر دی پاسه دی نو جوانو ملوی تاسو میٹنگو نسل اکاوه خو کستاسو اتفاق ما سری نو دیو کار کولی شم وی سب اوکی وی زب اور شما صدیم نی زرارت تبوی زرارت تکی دا سریو شڑا نا مکی والا اوکی نا شڑا نو بس بیا با دا سرک پوی شو دا خلاب بلشگر و باسو قوم طول وی دیر خدا ورزا پی او سید ابن حضیر ورہ دا صدیم نی زرارت دروازہ والا دے مرگری و دوست دیو ولا روت ورطوی چھے مرگری من خبر شوی کی تا دا مکی نسر خلق روست دی او نوی دین خلال قواری او طول دا مدینه خلق ستا خلاب بلو دی او زمان دوست دی دا لرالم دا سلیت دا لرکی کدا کم خلق چلی روست دی او کدا نلر کے گوری قوم نی مخامخ مقابلی تا ولار دی زمان دوست دی گوری زلی مدد نکم دا قوم مدد بکو پی میں حضرت سعد ابن زرارہ رضی اللہ عنہ و تویدہ سے کار دی مرگری چی دا خلق سنی سنائی بات پا وردو پا خبرو پسی ہو ولی زی رادا چی دا وردن نکم دا غی خبر پا خپلا وارا نو کدی خبر دا غی خواخ نشوی نو تی دا مطاو نیسا دا ما رو ری وی شرزا اکا خبر دا خواخ شوی نو بی گنا خلق رمان دی ولی شن اگا ویرد اخوری رو خیار خبر دا و سر دن نشو کورتا چی دن نشو اگا نبینا صحابی تو عبداللہ ابن ام مکدوم تا بی تا تلقون دی خبر وارا اگا و تا قرآن شریف تلاوت شروع تو حسیر ابن حضیر رضی اللہ عنہ ساتھ سوارو ویدا زمان کتاب دیدہ ہدایت کرنا زمان پا پیغمبر خدا نازل کرنے دی کرنا ویستا سورت دین سنم دی وی اسلام وی دین خشتا خبری خوب بلنشتا
وستا سو پدے دین کی وجہ سنگا داخل شما وی خو یو جوٹ کی بابو یہ داخل بشے کرن اسید ابن حضر کلمہ شہادت ہو یو خدای مسلمان لال قام لقام خوبا تمانی کی ادرین یا لکو یا خوڑی خلق ہو یا او اگوی چی کم پیغمبر یادی دا خوما غلی چی دا مدینی یہود منتے یادے او زخوی مرگر شو اخ خدایا تلے گلم سلوے او تداغیخ پلخ کار شوے دا سدے اکرل نوجوان وی پوی نشوے کنا لک پی دو کیک لے سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ دے لوی قوب سردار دے اپاسے وی تاسو ما منے چی زم شرم وی او ای دا چاچی دا مسلمانان دوست دیا دا مارا ترور دوی زور زم زی پیو لاول زما حق دے او که پوی شو خا دا مسلمانان یو شلو کو ٹک تا اکا پوی نشو نو زما را ترور دوی رے خو تاسو سر ادرے گا مغا سر نو درے گا اگی دی را خد دے والا چی ورا غیر دے ترور دوی قوم دے ٹول بلو دے تا دے سوک رو سیل دا مکینا او زمون زور دین پسی لگیا دے خبر ترے کئیو او خراب دین دے پلار نکتا زمون بد وی دا لرے کوا دا قوم مقابلہ نشکولے او زدے دا ترور دوی مگوری زم نسرا نشم ادرے دے قوم سر بودرے گا او تا سوی بیا وی ترور دویا دا مین دے خوین دے وی دا زر دن نشا او دا وی خبر واورا او که خبر غلط وی نستا ما دا ترور دوی پا ما دا لخ پکی گی دا مٹی اونی ستیو شرا وی دے نخد چه ورا غی او مغا نبینا صحابی تا وی یسو خبری وطلو قرآن که قوا سرات ستا کن اگو دا قرآن شریف تلاوت شروع که تلاوت شروع که نو سعد ابن معاذ اخو مش سپینگیر پویشو وی دا سشیده نشنا خبری وارید داسه خبر خو ما په زندګی کې نه دی اورېدلی دی نه خپل خبر خو نشته نه نه ما دا خپل خبر وکړ دا خبر دی کنه وی دا خو ډیر خیر تاسو دین څه دی لمګ اسلام دین دی کنه لمګ پیغمبر دا نوم دی کنه نو د یهودو نه خو دی داخله زمانه د پیغمبر سی پتونار څه اورېدل وی خا وی دین کې وسنګ داخلي وي تاسو سره څنګه مرګره کېګم دا کلمه شهادت یو دته راکړه هغه خدای مسلمان چې مسلمان شو لال قوم استناس دی لوی میټینګ دی چې دې څنګه ورغی اوس قوم ته وایي قومه یو خبره تا کوم زه څنګه سړی یم وي ته زموږ مشر یې وي نه زه روغ یم که لیونی نه نه ستا وکړه هوښیار زموږ مشر یې ته مشر لیونی وي سه وي که زه یو خبره وکړم زما ملګرتیا به وکړې خبره پکې لګوي د هغې خو دا مطلب و چې دی وایي چې راځی چې پې ورځو نن سبا خو دې ته خلک خوشحالېږي راځی چې پې ورځو وي صاحب ته مخکې کېږا تبا مخکی مونږ به در پسې یو او شتاق یقین په خدای وکړه چې ته ادر کوه وی بالکل چې زه سره منې را سره وی ښه د هغې خلکو خبرې ما واورېدې اړې رښتونې خلک دی رښتیا دینې دی او دا کوم پیغمبر چې دا هماغه دی چې یهودیان د آخر زمانې پیغمبر یادوي او زه یې ملګری شوم او تاسو ته به یم چې اسلام راوړی ملګری شي په هغه مجلس کې چې څومره په سوونو خلک ناست وو په یو ژبه خدای ټول مسلمانان کړل دا د هغې مدرسې برکت پوټېلې مدرسه ده کله کله هم خلک په مدرسو څه کړي د مدرسو څه کردار دی مې ستا د ایمان د دې د مدرسې برکت دی کنه ستا د عمل د مدرسې برکت دی ستا د اخلاق نبوي د مدرسې برکت دی دا دل چې تعالی راغلی دا د مدرسې برکت دی سم مدرسه وا نه لنګرو او نه باقاعده پکې استل دی او نه پکې کلاس رومونه دي دا پکې نشتا یو رکوټ کور دی او استاد یې څوک دی اگر نابینا پستر گلون صحابی استاز دے او دا قرآن شریف دعوت ورکی دا قرآن تعلیم ورکی اگر خطول عرب و صرف و نحوی تے ضرورت نو دے فنونو تا قرآن خی ورطا پا مانا پویدل دا قرآن شریف اسان علم و اسان دا اگر پوٹینے مدرسے برکت تا گور مدینہ کے خلیل اگر پوٹینے مدرسے دا برکت نا اسلام خود گان کسان مسلمانان شو مدینہ فضا بالکل بدل شو نو پسان تیرا نبوی باندے پینزہ سوا کسان دا مدینی نه حج لراتل نو تریتر دری او یا کسان اگر مصعب ابن عمیر مو سره شو دا حج لرال خو پټ نور چاته غږ نه کوته د مکه خلکو انتشار جوړ نه کی نو دا هغه غونډه شاته نبی اسلام له اطلاع ورکړه چې د مدینه خلق راغلي دي او تراشه دا هغه غونډه شاته نبی له سلام له دعوت ورکړه هغه خدای مسلمانان دا. نو هغه دغه وخت پیغمبر علیه السلام له هجرت دعوت ورکړه به موږ سره مدینه تلاش دلته خو تا باندې لوی تکلیف تیری په ملګرو دې لوی تکلیف تیری او مدینه کې الحمدلله کور په کور د اسلام جنډه ولاړه هر کور کې یو یو دو دو مسلمانان دي او قومونه مسلمانان دي هیڅ دشمن پکې نشته او که څوک دشمن شته نو مسلمان دومره دي چې غږ نشي کولی دشمن مقابله نشي کولی مسلمان مضبوط دی نو ته مهرباني وکړه موږ سره مدینه ته هجرت وکړه حضرت عباس دغه وخت کې دلنه خو دې پویو
او د خپل لا اسلام نو قبول کړي دا خوروارو د مدینه خلکا وی تاسو دې موږ مدینه ته بوزه وی ګوره دلته ټیک ته دې کمزور دي او قوم مضبوط څه کو دغه نشي کول او که تاسو دې مدینه ته بوزه او دته چا تکلیف ورساو نو ګوره تاسو پښتا سره دریو یو کسانو ځان خبر کې هغه وته تب می ربانیو کدی مونږ لراکا خدای شتکره د خپې ته څوک از غیم را نږدې کی دا مکه نه ده مونږ یې مدینې ته بوزو د دې مونږ لرا نو نبی رسول الله سره دغه وکړو خبره مضبوطه کړه بیا ډېره ښه ده بیعت عقبه ولو ثانیه او ثالثه نو پیغمبر علیه السلام ویل زه به اول مرګي درولېږم زه به موقع ګورم د الله د حکم تابعداري به کوم او چې کله ماته الله حکم وکړه زه به در روانېږم نو دې نه پس نبی علیه السلام مبارک صحابه مدینې ته لېږل شروع کړل هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق الله فرمای الله غزاد ته چې خپل پیغمبر یې راولېږه په هدایت باندې او پرشتو دې دین ليظهره على الدين كله چې نبی علیہ السلام په برکت او په ذریعہ با الله دا اسلام په ټول دینونو غالب کړي او چې څومره دینونه دي دا په ټول د اسلام خپل راځي اسلام به اوچته وي نو خدای پاک د اسلام جنډه اوچته کړه سنور حالات پاتې دي ان شاء الله غو درته آئنده جمعه کې بیان کړم رب العالمین کوم اسلام چې د دوالو جهانو سردار مبارک منتر رسول دی خدای زمون په سینو کې زمون په وجود کې خدای هغه اسلام راولي دا اسلام اطاعت او تابعداری زمون نصیبه کې او الله زمون په وطن کې د اسلام او د قران نظام راولي الہ العالمین ته زمون زلون په قران او په اسلام باندې روخانه کې زمون وطن په قران او په اسلام باندې روخانه کې زمون بچی په قران او په اسلام باندې روخانه کې او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې خدای اسلام او ایمان باندې زمون ژوند او زمون مرګ نصیب کې د نبی علیہ السلام تابعدارم جوړ کې الله کا څوک مریضان دي ته ول شفا ور کې باندې دوستانو سره ماته سره ټلیفونونه کړو بیماران دي الله دې ول شفا ور کې او دې مجلس کې زمون باندې مرګري بیماران دي الله ټول شفا ور کې بعض قرضداران دی اللہ تیر حلال و فراخ رزق نصیب کے بعض دوستان نے غیر سے پریشان ہیں مشکلات دیا غوالا اللہ پا خیر و پا خوشحالے بدل کے لٹنشنون و پریشانون ہم پا حفاظت کے ساتھے خدای دا خیر و دا برکت جندم نصیب کے دا مخلوق دا شر نمو ساتھے دا فتنون نمو ساتھے خدای دا کبر نمو ساتھے خدای دا فساد جدول نمو ساتھے بچیم دا لوفرون نمو ساتھے او صالحانے کے او من در روحانی جسمانی ار قسم مرضون نو ساته خدای کړه چا یو بل سره رواني دشمنی طرف غنی وی غول فروغ باندې بدل کی بغضون حسدون د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کی د چا د زړه حاجتونه سوي خدای غ حاجتونه د جمع مبارک ورځ د زمون پورا کی خدای زمون حاجتونه پورا کی زمون پریشان لری کی او مونږ له خوشاله جوړ را کی د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد ولا ور کی چا بچی نشتا اللہ ناری نہ بچی والا ورکے او چا تا سب پریشانے دی تکالیف تی اغول پا خوشحالو بدل کے او زمون دارور دی نیاز علی صاحب دم یو وجت دعا وطاو کے جی خدای والا غاجت پورا کی او زمون دی جماعت کی چا خدمت کردے دی یا پک کئی اللہ تا والا دوارو جہانو اجر ورکے او زمون دی جماعت کی دا باقی چی کم کار پاتے دی دی تم دو کے چلے خیر مجلس کے ناس تی نو دا شریعت پرانا کے پاک سلام پا چول بیا من دی ختم پش مشیرینی مٹی تقسیمولو پتاور شیدیه لیکلی دی چی دا حرام او بدعت تی دا سنگ خبر دا نو دا سی تخصیص خنده چی خامخا دی سالی پا ختم کی شیرینی تقسیم کی یا مٹی دی تقسیم کی او دا دا شریعت یا حکم ہو گرنی نا شریعت یا حکم دی نگرنی او اسی که یا سالی دا ختم کی خیرات کی یا صدقه کی نو دا خیرات او صدقه هر وقت که و پا هر دی که جیز دا خودی دا دا بدعت دا مانا دا که دا دا شریعت یا حکم نگنی که نبی علیہ السلام ختم کرده دی او شیرینی تقسیم کرده دا یا صحابو ختم کرده دی شیرینی تقسیم کرده دا یا دا دین یا حکم دی نزب دا اغی حکم پر علا که شیرینی تقسیم ہو دا ما بقیال دا مون خلق که تقسیمی دا غبینیت نی اگه وی دا خو یو خم اجلس تی او یو ختم پا کیوشو نو دا خیرات با دا خلق لبا خیرات ورکو او ثواب بموشی نو دا غنیت باندی بیا خیر نو ټوپه په مانځه کې پسرول خو خدا چې سړی پټکی پسر پټکی نی ټوپه دی پسر کې او که ټوپه او سړی نی پسر کړي نو او مونږ پکې کیږي دانه چې مونږ نه کیږي او ادب دا دی ګور تاسو خو د مونږ د آداب خبره ده نو ادب دا دی چې سړی په خپل شکل کې الله ته ودرېږي ټوپه پسر کې یا پټکی پسر کې او په خپل شکل کې دی ودرېږي ټوپه نه سر پسرولو کې څه ګناه نشته
او حجامت کول چی دین دا خو یقینی خبره ده چی خپکی گیما گیر خرائل گناه ده گناه کبیره ده بلکه گیر خرائل یو گناه نده دلیل گناه گناه ده اما دا خبره پنیک نیتی را مرگلی تپوس کرده ده پنیک نیتی را تبه دا ساسو سر ده منی پا بنیاد ده تبه گیر خرائل خو یو حرام ده نمبر ایک دویم دا ده چی پا حرامو پیسی ورکول دی دا یا با پا نی باندی خره او یا با پا بلیڈ باندی خره نو پا دوالو دن پیسی دی نو پا گناه دن پیسی هم داری دا دویم شوا دریم دا دی چی دا گناه دا خلق و مخک خکاره که بعدی گناه خلق پتکی دا تخکاره که دا دریم نمبر گناه شوا سلورم دا دا چی بعدی گناه خلق یو ذل که دا تامیشه که سلور شو پینزم گناه سدا پینزم گناه دا دا چی تا تا دا خرائل مخ کل خکاری حالانکه دا دا پیغمبر دا گیره خپل شکل خدای خپل پیغمبر لفظ کرده دا خرائل مخت تا خپل اختیاره او شپگم گونه سا دا دا دی گیره پا دا دی خرائل و مقابله که چی کم گیره دا آده تا سپک اختیاره نو دا غط و شپگ و گونه هونو مجموعه شوان نو زما خو تاو سر محبت ته استاسم ما سر مینه دا دکه چی دیر خپل جماعتون پریده و دلت را ده نو زلط دا درخواست کم که چم گیره نینو دا نتنی نیتو که او پریگه وی دا پیغمبر سنت دی قسم دی دا جند و دا مرگ اس پتا دا لگی اس آده نواتا او گیره لی خرائلی دا رسول الله مبارک مخ که ببیادا ولالی نشرمه گی او قبر که بدن تپوس که گی نو بیا بد دیر بی حیاء پروتی نو دا بی حیاء نا دی خودی او ساتا بدر دا دعا کن او دا نن نیتو که وی بی گیره لام خز خلق ورکی خان نا چه گیره والا لام خلق خز ورکی او گیره والام پر وطن که خلق ده وطن نسو شری نه چه گنی ده وطن نزا ولستا گیره ده نه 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 ده پیغمبر سنت دی او خلی ده تاسو ده طول و توفیق نصیب و برگولی خرم آوریدون که ده شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب ده 549 نمبر کیسد دک شو پر ده که تاسو ده طائف واقع ده حضور پاک علیه السلاة و سلام ووری ده ده بتاسو تا پیخور خار که بیرون که چلی گید اشرف روڈ سلی فقیر خان ناصر خان کے ساتھ حوز کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب دا ہری جمعی تقریر با نمتا ستا دا دی دکان نا تر لا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255 29 12